درنوز دکون کو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ د زدکړې په کور کې برنامه ته خرغلست از مطمئن يم باوریم چې تاسو به مخوي صحت او ژوند مو په خیر وي از دکون کو نن دوولسم ټولګی کیمیا ته نوبات رسیږي موضوع مهم د الکانونوم اخودنه د پکتوبه کې د الکانوی زمری لیکل د موږ تاسو په زمری نه ډیر بحث کړی دا هنن ارسو د الکانونو می خودنید اول ټول نو نو می خو نومز د کول مهم وي د هر شي چې نومز دا نشي د په حق لم نور معلومات نشو حاصله ولای اتدا چې موږ دا سیم کولې شو چې دیو مرکب نوم نه دا و پیژنو چې دا مرکب په کومه قرانه پورې اړه لري نومز د کول مهم دي او د دې نومز د کول لپاره په کیمیا کې د کیمیا ټولنه د آیوپاک ټولنه هغه خپل قوانین وړاندې کړی دي خو دا خبره به نه راوي چې موږ او د الکانو آیوپاک نومې خودنه چې کله یای دا به منظم زده کوي ځکه د ټولو آیوپاک نومې خودنه اساس یا بنسټ همدا ده همدې ځای نه آیوپاک نومې خودنه شروع کیږي کله چې اوله نومې خودنه زده کوي بیا وروسته ډېره اسانتیا ترسره مسته کیږي زده کوونکو کتابچو کې یاداشت کړئ د الکانو نوم اخودنه د الکانو نوم اخودنه موږ په درې ډوله یو اول معمولی طریقه معمولی طریقہ دویم آیوپاک طریقہ او دریم اشتکاکی طریقہ فغوز د کوونکو اې دې درونه می خوځنې جملې نه مونږ اول معمولی طریقه یا کامن نومینکلیچر هم دی ته لیکي کله چې موږ تاسو الکانونه په معمولی طریقه نومو په دې طریقه کې د څلور لومړني مرکبونه چې کوم ارسي دا غي معمولی نومې خوځنه د مرکباتو د بیلګې په توګه موږ میتان لیکو میتان پیږي چې په میتان کې یو کاربن او څلور هایدروجنونه دي کایتان ولیکو ایتان په دې معنی چې د الکانو دویم مرکب دی دوه کاربونه دي او شپږ هایدروجنونه دي کا پروپان ولیکم په دې کې درې کاربنونه او اته هایدروجنونه بیوتان سی څلور اچ لاس زده کوونکو دغه د الکانو هغه څلور لومړني مرکبات چې په معمولي نومونو سره یادیږي اې دینه بغیر کچیر ته تاسو یو غوړی چې د الکانو نومې خودنه زده کوي په عادي معمولي طریقه نه زده کوونکو د یوناني ژبې لاتیني ژبه نه دوه البته چې ته فکر وکړي د یوناني ژبې ایسوب یو دوه درې پنځه دغه ای دې سره به تاسو این ایز یو ته وایې ای بیلګې په توګه که چېرته موږ داسې کې ولیکو چې سی پنځه ایچ دوولس ای دې مرکب نوم سره کم ته وخلو د پنځو تپین ته یې لیکي پینتا ای دې پینتا سره به این ای توري زیات کړي پینتا نه به چی جوړ شي پینتا نه پینتان جوړیږي نو ای دې مرکب نوم به چی وي پینتان کم ولی کچھ سی شپیگ ایچ سوارنس و بخی سی پینز ایچ دا بای دولس کو دیر منن ها دا سوارنس کولی کم چھ سی او ایچ شپورس سی وطا ایچ وطنس ها دست که سوکر بونه دی شپیگ دیونینی جا دی مختاره د کاربونو د شمیرې پوره کارول کیږي څو کاربونه دي داسې کې شپږ
د شپې لپاره هیگزا کلمه کارول کیږي جمع ان ای هیگزا چې وتنه جوړ شي د نه بو هیگزان جوړ شي خیر اوسه زه ته خو ژوند دی دوی داس کې کوم څه او کاربونه دي او ته هپته لیکيږي ا هپته جمع ان ای توري اوسه زه په کیږي نتیجه به شي شي نتیجه به هپتان شي دې مرکب نو د الکانو هغه مرکب چې و کاربونه ولري نوم به هپتان وي داس کې وته کاربونه دي و تو ته اوکته لیکي اوکتا ان ای توري اوس رزه په کو ترڅو د الکانو اتم نمبر مرکب لوستو شي اوکتا جمع ان ای بو شیم ل اوکتان سره بو مساوي شي اوکتان ځکه اون کو زه وریم چې په نام ټولګي کې بم داتو سزاوي ډېر سودادي په دې نور وخت نه ځای کو کوز ایوایا دونه ولیکای چې په معمولی طریقه کې کچېری دی الکان دی کورانی مراکباتو زنجیر مستقیم وي نو په دې صورت کې د نارمل مختار کارول کیږي کچېری په الکانو کې دی الکانو دی مراکباتو زنجیر سړول وي مستقیم وي نارمل مختار بکاروي کچیر ته زنجیر متشوي وي دی ایزو مختار بکاروي کچیر ته زنجیر داسې متشوي وي چې څلورمی کاربن پاغه کې موجود وي نو په دې صورت کې به دی نیو مختار کاروي ا نارمالي فور ام ان چې ولي خدا هم کفایت کوي ایزو او نیو فور ان ای او نارمل مختار به تو څه کاروي اول نارمل مختار په هغه وخت کې کارول کیږي چې زنجیر مستقیم وي د بیلګې په توګه زه داسې څو بیلګې لیکم سی ایچ 3 سی ایچ 2 سی ایچ 2 او سی ایچ 3 د کوم د زنجیر مونږ څه دا مستقیم ده کله چې نو مخلو د الکانو د کورنۍ زنجیر مستقیمی اول نارمل بیا کاربونو شمیر وګڼي سلور کاربونه دي سلور ته بیوتان کلمه کارول کی دویمه بیلګه کزو ولی کم شه سی ایچ 3 سی ایچ 2 سی ایچ 2 او بل اخر سی ایچ 3 تاسو وا بیلګه دا مرکب مستقیم لیکل شوی ده مسلسل زنجیر ده نو په دې سکیم بیا اول نارمل کلمه بیا درې پنځه پنځه کاربونه دي ځکه زه لیکم چې نارمل پنتان دا یې زده کوونکو چې دا یې نوم ده یا که چېرته موږ داسې یوه بیلګه ولرو چې یو دوه درې هایدروجنونه به نه لیکم لږ وخت ځای کوي څلور پنځه شپږ اووه زنجیر مستقیم ده اول بو مون کوم مختار کرو نارمل یا او دوا درې څلور پنځه شپږ وو بل اخر نارمل او هپتان کلمه بو کرو زکه چې و کاربن نه دي زکه اون کو زه بو وریم چې تاسو بو په نارمل مختار کې شی وي نارمل مختار ایم په هغه وخت کې ذکر کوو چې زنجیر مستقیم وي دویمرستو ایزوتا ایزو کلمه هغه وخت کارول کیږي چې د الکان کورنۍ مراکباتو زنجیر مستقیم وي او بخه متشوی وي ایزو کلمه هغه وخت کارول کیږي چې د الکان کورنۍ مراکباتو زنجیر متشوی وي بلګې داسې دي زه لیکم چې سی ایچ 3 CH3 دا یو بیلګه دویمه بیلګه زه داس کلیکم CH3 CH2 CH3 زه یو دریمه بیلګه لیکم داس کې CH3 رابطه سی رابطه سی ایچ 2 سی ایچ 2
سی ایچ درې داس کې ز یو ماوی ظاهر کوم لیکم چې سی ایچ درې زده کول نو ته سیل یو کله چې زنجیر متشوی وي د ایزو کلمه کارو ګوره داس کې زنجیر متشوی ده مستقیم نه ده اول به موږ کومه کلمه وکړو د ایزو مختاړی به وکړو ایزو ګوره یو دوه درې څلور کاربونه دي څلورو ته بیوتانې لیکېږي ځکه زه لیکم چې ایزو بیوتان دا مرکب وکس زنجیر متشوی ده اول کومه کلمه ایزو بیا به کاربونونه وګڼی څلور پنځه ځکه زه لیکم چې ایزو پینتا لکوم د داس کې وکسې داس کې هم زنجیر متشوی ده مستقیم نه ده نو کله چې نوم وخولو د نوم خواستو لپاره اول ایزو کلمه بیا درې کاربونه او شپږ کاربونه وبلیکو چې ایزو هیگزان زه باورم چې په ایزو کلمه به هدف ته رسېدلی یو څه پیښې اوس هرڅو نیو کلمه د نیو کلمه موږ هغه وخت کې کاروو په معمولي طریقه کې د نوم ایښودلو لپاره چې زنجیر داسې متشوی وي چې څلورمي کاربون یوه بېلګې داسې زه لیکم چې سی ایچ درې سی ایچ سی ایچ درې دا یو بیلګه شو دا یو دویم بیلګه داس کوم ته سی وکسو سر زنجیر متشوی دا هم ته سی دا وکسو چې دا کاربن سومی کاربن دا زده کوم هم ته سی په دې پیږي چې دا کاربن څلورمی کاربن دا دلیل چې دا دلیل دا دی چې څلورمی کاربن هغه کاربن دی چې د څلور نور کاربن سره اړیکه ولري نو زه کوم اوس په داس کې مونږ باید چې وکړو اول باید د نیو مختاړې وکړو نیو یا دوه درې څلور پنځه کاربن دی اخر کې ولی که چی پنتا نیو پنتا نوش تاس کوسی در بیما بیلگه که پده ممتشه بی مراکب که چلوره بی کربون مومید ده حاگه کربون چه ده چلور و نور کربون از راڑی که داری دیس را ماڑی که داری دیس را دیس را دیس را نوزه که مونگه چه ده کربون چلوره بی کربون ده زده کون کو کله چې دی نو مخالو اول نیم کلمه بیا کربون نو گنا یا دوا دری چلو پینز شپی و بلی تو چه نیو حیزا داو نیو مختاری ها خدا تورس در زبوری که پیشه ای بوا قصو مختلا بناو که چه ایزو کم زنزیر متشوی بیاو تو نیو کې مو څو پات شه دا فار دا دا د نیو کلمه هغه وخت کې کارو چې زنجیر داسې متشوي وي چې په هغه کې څلورمي کاربن موجود وي او نیو کې نیو کې څلورمي کاربن موجود دی او په دې کې نیو مو اوس کڅو پختنه د نو کې بیل دی توګه چې دا دوه مرکبونه دي سی ایچ درې سی ایچ CH3, CH2, CH3. Аси два мрака на дирка. Ио мрака подаваше, а обел мрака. CH3. Здъка му. Те и че ди двора мрака бъде на муна. Мунги ди мрака пта лан ли кучи изо. Зака че е цанореми карбон да ски нашта. На карбон дърени карбон да. دا ستار اوس ته پولې کړ نو رو کاربون نو غړې پنځه کاربون نه دي دي مرا کاربون کو ایزو پینتان ایزو پینتان اولا غزه کې
کاربون داسې یو کاربون هم شته چې هغې سره هېڅ هایدروجن نه ده لیکلی شوی. دې ته څلوروي کاربون یې لیکي یا له څلورو نورو کاربونو سره اړیکه لري. نو په دې صورت کې به تاسې دې نیو کلمه ولیکئ، نیو یا دوه درې څلور بالاخره پنځه نیو پنځه ور یعنې یمه هاته پسن داسې و چې تاسې دې په منځ کې د ایرزو او نیو په منځ کې پارکه تشخیص کړی شي او زه به ووایم چې عنوان لکھو دل قانون نو ایخودانا کو آیو پاک طریقہ دا آیو پاک دا دا ابریویشن دی ایلنڈی ستوری دی لیکن سر ڈوال دیکھ کرکٹ ریوار کولانا موجود ہے آئی سی سی ٹولن آم دی ترتیب سر دی کیمیا ریوار کولانا موجود ہے دو چیدی تا آئی پاک کولانا ہے لیکن اوس د بېلګې په توګه په کرکټ کې چې څومره تغیرات درسي همدې د آی سی سي ټولنې دا صلاحیت وي چې تغیرات راولي. خو په کیمیا کې ټول صلاحیت دی آی پاک ټولنې ده. په کیمیا کې څومره تغیرات نوم ایښودنې جوړوي هغه د آی پاک ټولنې صلاحیت ده او په ټوله نړۍ کې دې منل وړ ده. په دې کې د لنډې ستوري د آی چې دي زده کوونکو دا انټرنیشنل یا انټرناشنل ده چې دې نړیوال معنا لري. انټرناشنل او یو مانا یونین پی پیور ده او ای اپلائیڈ سی چه مانا سی مانا کیمیسٹری هده پیشه ده پروستو ده کیمیا نړیوالا خالصا تجربی تولنا ده انٹرنیشنل ده خوب نړیوال مانا ده نړیوال یونین ټولنا یا متحده ټولنا او پیور معنا خالصا پلانډ معنا تجربی او کیمیسټری معنا کیمیا یعنی پلانډ او لیکلی شو د کیمیا نړیواله خالصا تجربی ټولنا یا د کیمیا نړیواله ټولنې ته پلانډ او د کیمیا نړیواله ټولنې سمبول آی فاک د آی یو پی موتو سے آئی پاک طریقہ ہوئی ہے اول ہم باید الکھائل گروپ سرا اول چیز دیکھو سروالی کہیں الکھائل الکھائل گروپ دیکھو کچیری دی الکانول و مرکبات سخا یاو اتم هایدروجن لریش دا د الکانو مرکب ده. کچیر د الکانو مرکبات څخه یاو اتم هایدروجن لریش یعنی یو هایدروجن تنه منفی کو لری کو دا هایدروجن چې تنه لری کو داس کې آر پوت شي یعنی ا دی آر ته چې لیکيږي ا دی آر ته الکایل گروپ یې لیکيږي. کچیر د الکانو نه یو هایدروجن لریش پاتې گروپ یې د الکایل گروپ په نوم یادیږي. د زده کوونکو الکان کورنۍ ده، ګورئ الکان او دا کومه کورنۍ ده؟ دا هغه چې کله تاسې نوموئ یا نوم ایښودنه کوئ د الکایل گروپ دا ای ایل ای دا بلارې کوئ او یې دې په ځی به چې ور اضافه کوئ وای ایل ای به ور جامع کوئ او دا به تنه منفي کوئ. الکان نه به چی جوړ شي؟ الکایل به تنه جوړ شي. دا دا الکایل ده. بلګې په توګه که زه ولیکم چې سی ایچ څلور او دې نه زه یو اتوم هایدروجن لرې کړم چې پوتې شي سی ایچ درې دا پوتې شي. اوس دې مرکب نوم میتان ده. میتان داسې کې دا پوتې ګروپ ته چېلې کېږي دې نوم ایښودنه ای این ای توري به په وای ایل ای بدل شي دا به میتایل شي یا د بېلګې په توګه CH3 دا د الکانو مرکب ده ځکه چې اړیکه یې وګونیدو له دې نه چې کله موږ یو هایدروجن لرې کړو کله چې یو هایدروجن ته نه لرې شي چې یو پوت شي دا سی ایچ درې خپله ولیکئ سی ایچ درې رابطه له دې نه یو هایدروجن لرې کړئ رابطه سی ایچ دوه دا رابطه به ازاده رابطه وي.
اې دې مرکب نوم ایتان ده ګورې ته کوم اې دې چی شي اې دې بو ایتایل شي ها پروفایل بیوتایل پینتایل هم چې دای فقط وای ال ای تور لیکای واس خبره نو څه دوستونه نشته په دې کې خو یو شي